Assalamu alaikum, Malgro, and Sangya Tasu. Meet at Hava, the Dunaba, Hopura Pura Maziakli. Malgro and Mantikam there among our directors, Raman Limade, or Daulagi Mata Pavala Kaledi. Davila Gotasu, Tarahapuri Gore, or Charta Mazi, Mosaragosi. The Malgro is a chicken like Bimaruma, Zukam Walim Dagadina Chicken, the Sea, Habarinisham Colomasu, the village, and the Yuleki, Sarasakartoka, or Dadrasara, Mahpolani, was a super Jetapurki, the Kachadri Bajiman Dresses, you have a Zalim, but you serve in Proclag in a Pasikam de Rakshavede. No, let's take a man and Mangadir Karunadi, or Lumbechikam de Mangfarun, or Vilag the Farah, your challenge Kalera, Arablut Kowildi, or Sarwati Zakachi Purune videos among the Chiwan, the Arava Jacob, the Hawyur Zara, Seranel and Sanchinor Kalarazi. Belchikam de and Mamun Sultan. برادرز اپیشل کم چې زمنګ مین چینل دی هغه ته با ویډیو اپلوډ کو نو دا ویډیو به تاسو لازمی ګورئ دغه کلیپ بم زدی ویلا کی ورکما او پورا ویډیو چې کم نه دا هغه لینک په ډیسکریپشن کې ورکم نو دا ویډیو به تاسو ګورئ کامنٹس به کوي او ویډیو به سره هم حل کوي او بل چې کم دی کوشش کو چې موږ فیسبوک تم نه یو ویډیو اپلوډ کوځه کچی تاسو ما سٹارټ کی ویلو د ویلا چې زما فیسبوک ته ریګولر ویډیو اپلوډ کوم خو بیا چې کوم نه سر شوی ما مطلب هغه سی ویډیو نه اپلوډ کوم څنګه چې ریګولر فقاری نو دا ویډیو بم نه اپلوډ کو نو چیرته هم نه زه موږ سره به دی ویلا کیو سی احمد علی تا ما ته پرون کنسله څنګه غولی تو درې غزه بوستا برابر کم احمد علی دا بیا چوالی لالا دا سودا سوالم دیدی وگی را هیرا سر روشی دیلی بلتا وای دیده بزا اس وخشم به انتظار کس خبری رازه چی با اردو شما تا گور زن رسو یا لگه دا خوار پڑک بچی اتا زما دا رو سنگو آو لگ پا رو دوم را تیزی ها نوی ستا رو ما تا کنزلی کلی وی زکم دا لخ برابر کو ستاس غلوه گی نغل نکیگی ایتاسو حالت نکنزی نو سوک بکنزی بچی اتا سر دو روپی سر آقلی دی چی دا غریب بچی در تا الو دی سلی بچی نخ کاری و خیر اللہ با خواه انصاب کون که دی اگا دی تاسو پخپل تو رو وی قاتی اگی سلی دی نبالی خبر اولو گی دا خلوه بی ما تا کن دا ګوجرا چې کوم نه دلته ورانی کوي غرمټلیم دی او نو ټول خلک چې کوم دی د هوی روزه اوددي او بل دا چې کوم دا ورانو ته چې کوم نه دغه سړی مشه دا کله سله ورځي او کله سله ورځي وس چې کوم دا لا گاډی ته وختلا او راپری بدر باندې نو زیرو چې چې دا هو دغه ورانه گاډی د ظالم نو سوک نشته چې دا منی پیزه کړه ټول خلک روزه را یې سو راوی دي شروع کړی دي چنه ګلجم ګلجی نو ورانی ولې ته نه دی گاڑی ته چې تاسو خطلې دا راړتا اوسې کله نو دورانې نه دی نو دا به لوټي باندې راځه تا بس پاکه شي پاکه ته ځه وڅې ته دې اوسې کې دی بیا به ورته دې تعال کبر اپې نو ځه زالمه بس یو کیګه مخه درا کوسه څه شو څه شو چیرته ورته دی چا کرتلی جمشید څوک دی سورس سره بلس نه دا جامنی نو ملګرو تاسو ته ویل چې دا ویلاګ ما سورس ته په ولک لو چنن کار وبکې ته خو هغه ټیم کې زره کور نه وته هغه ته دا ویلاګ په ولک هغه سره پین ټوکړې دا هغه نه پسته کوم نه مور سره می چیرته ورک شوه دی نو هغه چې کوم نه واپس راشي خو مت سره په دی ویلاګ کې بیا مها مشي زکه چې زلګ زکام والی ما او خبره هغه سره شم کولې څنګه نور ویلاس کې کومه نو کیدې شي بیا دا ویلاګ هغه مخوله نه بوزي خو ګورو چې سټیم راځي نو کو نا وخت رااله بیا خو در سره زپ دی ویلاګ کې مو کو نا وخت وخت رااله نه بیا بیا غل ورکم دا نور کار باغه کوي او زنیره خو بس دلته دا ورانی مرانی کوي زکه چې منی کول والے سوک نشته مور مم تلې ده چرته سوریا سيزان سره بوتلې ده او نور کور والے وددي او من خو باچاین خلکو دي ته بس وک سوې نو بس دورانو ته خطه ده او غون کور چې کم نه په سر باندې راغستې ده سوک کا د سنی شو ویلې ولې تا نه وړم زه دی والے سم ته ما واخې خود او ته به شرمې کې نه چې ته ما واخې خود ولې نه زه سم شو دورې ما ها ولې تو خدا والی تم ماں سن واسی مشکل ہے دونوں او سریس والے سے ہم سے دوڑو واسن سریس نے دوڑو واسی تم گا کتو دی کم چی ہو سی تا جو بکے دا پیپ کی دا پکنے واسا ولا بدی دا ڈز والی مشین شانتی جوڑی تو کپی اوڑا سا سپکی واسو کنا کانے
ما شاندې منډې څه شو څه پکې واچې ته دا پکې څه واچې او کای او دا زه کا په او دا زه په خلای ملګرو چون کې زما زکام دا غه د وځي کوم نه ما دا ویلاک جاریو نه ساتل شو دی وړو ته په لکړې دوی چې تر سره جوړ کړی به تاسو دی ویلاک کې کتلی او یقینا دا به تاسو خوښ وینئ دا در سره لایک او کمنټ وکړئ چې تاسو دا د لسم ورځې څنګه تیر شو او چې کوم ملګرو زمنګ دا چینل نه سبسکرایب کړی نه سره سبسکرایب کړئ چې زمنګ دا ډیر ویلاک تاسو ته په دی باندې وخت تر وخت ملاوي کې نو تر بلې ویډیو پرې موږ خلک راکې اجازه د الله پامان.